امام ابو حنیفہ رحمه الله هغه ته وی 200 کسان رااله 200 کسان وی او وی امام بني فرمت الله علیه تی ویل چې موږ تاسو سره بحث کوو پر قرات خلف الامام کې چې تر امام په شروع سره قرات قائل نه موږ تاسو سره بحث کوو وی هغه ویل چې باس پر اساس ټول کوئی کنا یو کس پکې چې بس یو به کوئی مسما وګټله چې وری چار کا تاسو ما ټول باس ته کو یو کس باس کوي دا یو کس ټول نمائنده د ټول طرف نه خبره ده خو امام هم د ټول مقتدیانو طرف نه خبره کوي کنه امام د ټول طرف نه خبره کوي او د دې سره ټل یو بل خبره هغه د مشرکه هغه دې سره زیاده چې ګوره دا منشي څوکي کنه نو دا خو جرګه د الله ته کنه او قانون دار عام طور باندې چې جرګه کې یو تن خبره کوي ټول خلک خبري نه کوي یو تن خبره کوي کنه ټول خبري شروع کې خو بیا شوراني کنه نو دا قرګي په مانځ کې یو کس هغه خبره کوي چې امام دی او دا مقتدیان چې کم دی دا په تچپ ولاړی او امام چې کوم خبره کوي نو هغه د مقتدیانو د فارم دالک به جرګه کې یو سره خبره کوي الجواب یو دا خبرات څوک نشي ثابتولای چې امام بني فرمت الله علیه سره مناظره کړي څوک یې ثابتې راوړي دلیل کوم ځای کې راغلی دا کوم ځای کې راغلی دا خبره 200 کسان بل دا چې دا د امام بني فرمت الله علیه ګستاخین ده دا ګستاخی ذکر ده چې دا خبره کول چې ما سبا تاسو ټول خبره کوي کوي بیا راسه کوي چې موږ یې یو کو ولدا شان ته موږ چې الله سره جګه کو یو به کو ټول شو کولای کنه دا خو دلیل بیر دی خبره ده نعوذ بالله تعالی من ذلک چې امام بني فرمت الله علیه دا عقیده ساتله چې الله رب العالمین ټول خبرې نشي اوریدلې ځکه یو تن خبره کوله دا خو الله په مخلوق دی خلقو قیاس کو چې ټول خلک تاسو خبره کوي امام سے وجه زینه چې مورید لیکنه نو به معنا دا شو چې کوم ټول منځ کو فاتحه پکې ونه الله یې نشي اوریدل نعوذ بالله به خدا معنا شو کنه دا څومره خطرناک د کفر خبره ده د امام بني فرمت الله علیه غټه ګستاخی کړي چې دا واقع ولار چا ذکر کړی دا او دروغ واقعا ور سره دا بل خبرم یاره جرګه کې څو خبره کوي نو یو تن به خبره کوي او کډیر کسان خبرې کوي نو بیا خبر نه حل کیږي نعوذ بالله تعالی من ذلک دا خبرې چې څوک کوم علماء کوي دا لري زم کلمه دی وای بیرته اصلي چې ایمان ته تلې په خبره باندې ولی دا خبره هغه څوک کوي چې د چا عقیده دای چې نعوذ بالله تعالی من ذلک الله ټول خبره د خلکو نشي اورېدلې مخلوق باندې الله قیاس کو او الله خو سمیع دی سمیع معنا د هر چا خبره اوري د هر څه خبره اوري او د ټول خلکو خبره اوري او کبل فرشینو عقلی دلیل زمنګ مواري به څه وکي اعلان وکي په ټول دنیا کې چې ګوره ټول خلک با په یو امام پسې ودرېږي او ټول خلک با په یو امام پسې ولاړی سونه صرف یو امام بلګي دا پرې دی چې په دې ټیم کې په دې جمعات کې مونږ دی او د دې سره په بل جمعات کې بل مونږ دی په بل جمعات کې بل مونږ دی نعوذ بالله تعالی من ذلک بیا خدا ډېر خلک الله ته بچرګي نو الله به کوم سړي جرګه اوري د دې جمعات والا باوري کړه هغه باوري کړه هغه باوري به دا جمع ټول یو کوي کنه ځکه چې تاسو خو ویل شي جرګه خلک یو خبره کوي نو جرګه چې کله خلک کوي کنه اوس یو سړی ته یو جرګه رااله بده کې بل جرګه رااله دا باغی ته چې تاسو له صبر وکړي ورسته به جرګه تاسو کو اوس لاواله دا کو نبی اده چې کوي چې کله یو جمعات کې مونږ کېدل په دغه ټیم کې بل جمعات کې مونږ نه کی هغه بل ورسته مونږ کوي ولې بیا باغی کې بل ورسته مونږ کوي نعوذ بالله دا څومره خطرناک خبره چې دا خلک کوي الله خود ارچ خبره اوري او زه ټیک شوم دا جرګه کې صرف دا فاتحه نه اوري دا رسته بیا د الله اکبر ټول په یو ځای باندې وای او بیا چې سبحان رب العظیم دا ټول په یو ځای باندې وای فاتحه نعوذ بالله غناوري هغه به صرف د امام غاوري او په سبحان رب العظیم بر ټول مقتدیان غاوري التحیه بر ټول مقتدیان غاوري او دغه اللهم صل علی محمد دبر ټول مقتدیان غاوري اللهم ربنا اتنا فی الدنیا بر ټول مقتدیان غاوري سمع الله لمن حمده ربنا ولك الحمد دا باوري صرف فاتحه ناوري نعوذ بالله دم سا عقل له چې داخله کې پیش کړي نو سبب دا بکی منس کې بکی دا منس کې چر ادانګي دا خو خره ده کنه بجرګه کې جرګه شروع ده یو سړی خبره کوي او منس کې بکی ور اودانګي خلکو ته قاری کنه قاریږي کله جرګي مثال پیش کړي نو به د څه وکا چې اخر پورې خاموش کینه منس کې شور ما جوړوا منس کې به شور نه جوړي بیا چې په منس کې ته خبره کوي نو امام لګیاله جرګه شروع ده جواز فاتحه او جرګه نه کنه ټول مون جرګه ده کنه نو امام شروع دې سبحانك اللهم بما امام وي ته بدل ته شاته ولاړې غلې غره وخت بنه کې کو دې کنه غره جرګه ورانه او فاتحه به ماغه وي سورت به ماغه وي سبحان رب العظیم ماغه وي الله اکبر ماغه وي او دارنګ التحیه لله به ماغه وي اللهم ربنا اتنا فی الدنیا ماغه وي ارس ماغه وي تبا څخه ته پورته کیږي خط بس صرف ستا کار بدای دا یو سړي کار بکی ایو سړي چې ته موږ کاو
امي سره مخکې شوی مانځه ته چې هغه مانځه ته مخکې شوی اذا زلزلت الارض زلزالها دا سورت یې شروع کړی هغه وبندېده وروسته به یو کس فتحه ورکوله بیا به هغه شروع کوه بیا به هغه فتحه ورکوله بیا به یې شروع کوه بیا به فتحه ورکوله خطا کېده به هغه امام چې کوم و امي سره خطا کېده به جو اخر هغه امام چوپ شو دی وروسته سړي شروع وکړه امام چوپ ولاړ دی وروسته سړي شروع وکړه اذا زلزلت الارض زلزالها واخرجت الارض اثقالها اخره پورې صورت کله وی امام ورته چوپ ولاړ دی چا کله صورت ختم کړ امام ویل الله اکبر بیا امام بتا رہا پارار سوئی تو بس صرف ښکته پورته کېږي به منځ کې به نه رادانګي شور به نه جوړی منځ کې شور جوړول ښه دي نه بل دلیل یې به دا پیش کړی دی وایي ګوره د مانځه مثال دا وایي د ګاډي دی ګاډي ته چې ډریور ناست وي که نه نو سټیرنګ هغه صرف د ډریور په لاس کې او ګاډی هغه چلی که نه او ټول سورلي چې کوم نه دا پر ډریور پسې تابع دي چې ګاډی هغه روانېږي روانېږي چې هغه نه روانېږي که نه اوس وایي که دا ټول خلک په دې سټیرنګ پسې ونښلي چې یو وایي زه روان وم بل وایي زه روان وم که نه دا ګاډی به لاړ شي نه شي تللی که نه دقه رنګې امام زمونږ ډریور دی امام چې کوم دی وایي دا زمونږ ډریور دی داسې به مونږ شروع کړی دی اوس تم پسې وروسته فاتحه وایي او بل هم پسې وروسته فاتحه وایي بل هم پسې وروسته فاتحه وایي نو دا ګاډی مخکې لاړ شي وایي یعنې مطلب دا چې نه قبلېږي نو نه بیکاره دلیل پیش کړه یو غاټ شیخ الحدیث ځان ته وایي هغه پیش کړی دی د الله بنده دا خو چېرته لیوني ته وي نو لیونی پې هم نه مطمئن کېږي کېدای شي لیونیان پې مطمئن نه شي ما ورته ویله مالګو داسې وکئ که دا دلیل ستاسو صحیح که نه نو بس منیده سره راځئ په دقه دلیل عمل کوو اوس ګاډی روان شه صاحبه موږ به دا خپل علاقه وویل نو که تې ملګری نه صاحب پلین کوچ ته خلک وختل ګاډی روان کړ ډریور پکې ناست دی او دغه چې کوم دي سورلی هغه ځای په ځای باندې ښه ارام باندې ناست څوک په موبایلو کې ګوتې څوک هسې سوچ فکر کوي ګاډی روان دی خو چې کله دې ملکنډ کې دې موړونو ته ورغی که نه غټ غر دی که نه ملکنډ یې موړونو ته ورغی او صاحب هلته سورلو پې غونډ را دغه کړي دا راودنګل چې راودنګل یو مې سټرنګ پسې ونښته بل هم سټرنګ پسې ونښته یو یې داسې راکاږي او بل یې داسې راکاږي نو انجام به صحیح ګاډی به غورځېږي ښکته که نه غورځېږي ګاډی به ښکته وغورځېږي ملکنډ کې او ټول چا به سټ ماتي او چا به سر ماتي چا به خپه ماتوي سره سالو شي وي ټول داسې ده که نه ده الله به دا ګاډی رسېږي چې کله دغه چې کمیس ورلی دا هر یو سړی په خپل شټ باندې په قلاره باندې ناست وي او سټیرنګ له ګوتې نه وړي او سیده لاړ شي په پېښور کې هلته کوشي او بس ښکته راودانګي داسې ده که نه ده اوس امام ډریور دی صاحب چې رښتیا ډریور وي که نه امام ډریور دی نو بس هغه مونږ شروع کړو چې مونږ یې شروع کړو فاتحه یې وویله ټیک شو فاتحه یې وویله که نه ته پسې ولاړې صاحب څه نه وې نو چې اوس کله هغه رکو ته راښکته شو نو سبحان رب العظیم وایي که نه نو هغه ډریور دی که نه نو تا په دې منځ کې راودنګل او سټیرنګ ته دې لاس واړتاو او د وروسته خلکو مې سټیرنګ ته لاس واړتاو دلته خو ګاډی څه چپ را چپ شو دا بېرته ټیک شو خو چې کله بیا سجدې ته لاړې هلته بیا راودنګل مقتدیانو سبحان ربي الاعلی شروع کړه بیا سټیرنګ ونیو چې کله هغه راپورته شو التحیته هلته هم څلک بج رابل شو زه خیر دی قار راقار شو ښې بج شو اوس چې کله په قاعده باندې کېناسته چې په قاعده کېناسته یې اوس هلته امام لګیا ګاډی روان کړی او درز ټول بیا راودنګل التحیات لله والصلوات دا یې شروع کړه دا ګاډی به نه ملکنډ نه ښکته غورځېدلی که نه به یې غورځېدلی وی د دې چې ته څه جواب کې هغه جواب زمونږ هم دی ته تې ګاډی جوړی که نه نو ګاډی تې مه جوړه وره بیا ورانېږي وره بیا د ټیرونه ټول پنچر کېږي ولې ټیرونه به دې پنچري ځای په ځای به ولاړې نو راخوا تلی نه شي په امام پسې به بیا نه الله اکبر وی منځ کې به نه رادانګي سټیرنګ ته به لاس نه راوړي نه به سبحان ربي العظیم وی سټیرنګ ته به لاس نه راوړي او نه به تحیه وی سټیرنګ ته به لاس نه راوړي نه به اللهم ربنا وی خو چې هغه سر تاو کړو چې ته هم سر تاو کړي او سلام به وګرځوئ بس دا قشان کول پکار که نه دا زمونږ اخلي دلیل د هغې جواب دی چې څنګه تاسو د ډریور مثال پیش کوئ هغه قشان یې موږ پیش کوو لنډ اخره کې ته دا سوال کوم د ټولو ملګرو ته دا کم چې زما بیان اوري که هغه هر څوک دي سوال درته دا کوم چې د نبي صلی الله علیه وسلم د حدیثو د رد کولو دپاره مثالونه مو بیانوئ او که مثالونه بیانوئ دغه شانو پکې راګیرېږي لکه چې اوس پکې راګیر کړي انشاءالله تعالی او بل دا چې دا خطرناکې خبرې د حدیث صحیح کې راغلي ان العبد لیتکلم بکلمة لا ينقالها بالا یو سړی به خبره کوي او د هغې به څه باک نه کوي او د هغې خبرې په وجه باندې به جهنم یخ ته ورسېږي ته چې دا مثال بیانې تاله حیا نه درځي تاله شرم نه درځي چې ته وایې چې یاره جرګه چې کوم نه پای کې یو سړی خبرې کوي که ټولې خبرې کوي نو هلته جرګه خرابېږي او هغه کم سړي څه چې جرګه کېږي خبرې نه اوري
د ټول خبرې شي اورېدلی که نه شور جوړېږي نو دا قرنګې الله رب العالمین ته موږ جرګه کوو نو که امام سره ټول خلک فاتحه وایي نو لہٰذا بیا یې الله نه اوري بیا خو دا مطلب شو که نه دا خو تاسو الله صفات هغه منفي کړله د الله نه سغې صفت هم منفي که تاسو الله خو دا هر چا خبرې اوري لہٰذا په دې خبره باندې کفر ته رسېږي دا خبرې پرېږدوي دا د فاتح خلف الامام د هغې مختصر شان ته موږ بیان وکړو او چې کوم سړی هغه په زړه کې ایمان وي هغه مؤمن وي او دارنګې هغه د نبي صلی الله علیه وسلم د حدیث سره محبت ساتي نو هغه دپاره یو دلیل هم کافي دی خو چې کوم سړی د الله نسلم په ډیرۍ باندې ولاړ وي او یې نه منم نو هغه ته دا هر څه دا ټول کتابونه ورته کولاو کا نو هغه په دې باندې نه مطمئن کېږي الله رب العالمین دې موږ صحیح مؤمنان